بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من ده قرآن الكريم ده درس في ابتداء كي سآداب أصول بيانول الحمد لله فرنغ خلاص شو من نند سورة فاتحة چونبے سورۃ قرآن کریم دے پہ ترتیب کے داغے شروع کو منگ ہر سورۃ پہ شروع کے پینزہ خبر کو دا پینزہ خبر دا یادول پکار دی اگر نہیں دا با انشاءاللہ دا تو روزانہ ہوئے ما لکہ سنگ چیمی دا اصول بیا بیا ویل دا وستا تو گوٹا کی گی چی دا صورت خلاصی دا تا طور گوٹا ہی بیا دا ہر صورت پر ابتدا کے من پینزہ خبر کو یو دا خبر کو چی صورت مکی دے او کمدنی دے لکہ نبی علیہ السلام دو قسم جوان دو یو جوان دے جرات نمک کو دیار رس کالا ایتا مکی دور زندگی وئی یو دے جرتنا بعد مدینہ کے آئے تھا مدنی دور زندگی وید نبی اسلام یو خو سلویخ کال رسالت نمخ کے چکم لیاق پاکی منی صاحب ہو دا کلنا چی نبی اسلام تا پیغمبری میں لاؤ شید ہا دریش کالا نا پر ایک رومی دیار رس کال نبی اسلام مکہ کے ہو اب یاد دیار اس کال بعد اجرت اکڑے مدینی تم بیا لس کال التا بیا وفات شیو ہم التا پا مدینہ کی دی نو دے اجرت نمخ کے چی کم صورتون نادل شیو دی آئی تا بیلے کی گی مکی صورتون دا مطلب نیچ دا مکہ کی نادل شیو دی بعد مکہ کی نادل شیو بعد مکہ نبار پلا رکی بعد یودا کال بعد بعد نو بعد خلق بلی پیوی نو دا مکہ کی نادل شیو نا مکہ کی نی نادل شیو دا مکی دا زندگی دوران کی نازل شوی دی او کم چی بیا نبی اسلام بانی جرد بعد نازل شوی تو ای مدنی صورتونا دا دو روزات من ولی کو پدی کلوی علم دے چونکہ انسان لابتدا کی عقیدہ لازم دا یا مسلمان لاول کی ابتدا کی عقیدہ لازم دا بیا رستو اعمال دی کہ عقیدہ نوہا نو که اعمال دا اسمان دزمه که دا من سطول دک که کنن و چه قیده که پر کو اگه اعمال ایس فایده نور کهی نه اگه موزون در که فایده در کهی نه حجون فایده در کهی نه جهاد فایده در کهی نه انفاق فایده در کهی او چه قیده تیکو ها نو که اعمال لگو ها نه فایده در کهی نو اکثر دی مثال فیش کم دا گاڑی او دی انجر دا باڑای او دی انجرنو شے پا مثال سے واضح کی گی لکہ پا بس کے پا موٹر کے پا ٹرک کے پا دے کے یو باڑی بھی ایو انجن بھی لکہ باڑی ارس اور اخکولی بھی سیٹون ہم پاکی اخکولی بھی ٹیرون ہم اخکولی بھی رنگ ہم اخکولی بھی ارس ہی ٹکٹا کی لیکن انجن تے نو بات ہے انجن پاکی نہیں آگا یو انچم نشیف خزے دے پدا ہے بگلاری او که باڑی کمزور ہوئی خو انجڑ پا کیوی نو با اغبزی دا اقیدی مثال دا انجڑ دے ادا مال مثال دا باڑای دے نو اقیدہ دیر زیادہ لازمی دا اول اقیدہ پا کاری دا دیو جن مکی سور دون چی سور دی پائے که تش دا اقیدی بیان دے ایک دا موز بیان نیشت ہے ایک دا روجی بیان نیشتے ایک دا جہاد بیان نیشتے ایک دا زکاة بیان نیشتے ایک دا حج بیان نیشتے دا عمری نیشتے
تش ایمان سره چې متعلق خبرې دي چې ایمان په کمشي مضبوطیږي او ایمان په کمشي باندې کمزور کیږي دا غي بیان دي. آیا د پاره به واقعات دي، د پاره مثالونه دي، د پاره دلائل دي، صرف د ایمان باره کې دي. د حج باره کې به یک خبر نه وي مکی صورتونو کې، د زکات به اکله په د حج یا د زکات راشي عین مراد به لغوي معنی مرادي، لکه مونږ پرون ویلي وو چې یو لغوي معنی وي او یو چې کوم اصطلاحي معنی وي. لکه نسخ باره کې مې ویلي چې په نسخ په لغت کې ویل کېږي لرې کولو ته د یو شي، او اصطلاح کې ویل کېږي راوړل د یو نوي حکم په ځای د زوړ حکم باندې. نو دارنګې که په مکی صورتونو کې د حج بیان لفظ راشي مثلا یا د جهاد لفظ راشي، دا به د هغې لغوي معنی مرادي بیا دا ډېر لازم پېژندل دي چې دې دا لغوي معنی په کار ده او که اصطلاحي معنی په کار، شرعي معنی په کار ده. نو مکی صورتونو کې تش د ایمان بیان نه داخلې دي. دا علم راغی که نه چې موږ سوسار کې وو د صورت مکی ده، ته به پسه پوهېږې کې څه شی ده، ته وایي تش ایمان دی، د ایمان د مضبوطولو یا ایمان چې په کوم شي کمزور کېږي د هغې بیان ده. پکې ایمان سره چې کوم متعلق خبرې تش د هغې خبرې به وي مکی صورتونو کې. اچھا ما وو د صورت مدني ده، نو هغې کې به ایمان هم وي خو او دغه پکې احکام پکې لازمي وي، یعنې کې احکام موزه، روژه، زکات، حج، جهاد وغیره، د نکاح مسئله، طلاق مسئله، ټول په مدني صورتونو کې دي. چې موږ په ابتدا کې د صورت مکی ده یا مدني ده، نو تاسو په دې یو شي پوه شئ چې په دې کې څه شی ده. او سره موږ ذکر کوو چې صورت په نزول کې سویم ده، ترتیب نزولي کې، یعنې د اسمان نه په کوم ترتیب کې راغلی ده، رتبې ده، دویم ده، لسم ده، شلم ده، دیرشم ده، کښېنه. او ترتیب مصحفي کوم چې اوس موږ ته مخامخ ور ده، په دې کې سویم نمبر کې ده. ځکه ګوره د قرآن کریم دوه قسمه نزول ده. ها، یو نزول چې په لیلۃ القدر کې شو د عالم غیب نه عالم شهادت ته. عالم شهادت کوم ده چې فرښتې به وحی راوړه. عالم غیب د الله علم ته وایي، لوح محفوظ هم ورته وایي، عالم غیب هم ورته وایي. دا قرآن کریم چې د کله نه الله دی، دا وخت نه قرآن دی، ځکه قرآن د الله صفت دی.
کله مونږ یو کله دوه کله درې کله پنځه کله لس هغه امتیازات اسادورمه خبر ذکر کوم مقصد د صورت چې صورت کې مقصدی خبره کمه ده نو کله یو خبرې کله دوی کله درې دغه مقصد ته مونږ دعوام وایو څوک دې ته عمود وایي بعض دې ته څوک عمود وایي څوک به نور ته تعبیر کوي خو مونږ ته مقصد د صورتو یا دعوه د صورتو دا اسادورمه خبرې لکه په صورت کې خو ډېرې خبرې دلائل وي دلائل خو مقصد وي دلیل خو په یو دعوه باندې که نه بشارات وي نو بشارت خو پس خبره باندې راځي که نه تخویف وي یاره ورکول نو یاره خو پس شي باندې وي که نه زجر وي نو زجر خو پس شي باندې مقصد خو نه وي که نه زجر نه تخویف مقصد وي مقصد خو بس شي هغه مقصد پېژندل یو دا ډېر لوی علم دی ګورې چه قرآن رحمت الله علیه او دا استادان رضی الله اوچت مقامات ورکی دا ډیر لوی کارنامه دی دا ځکه د سورت ټول مضامین دکا مقصد نه چاپېره چورلی بعد خلی ته محور د سورت وایي څوکه د عمود وایي عمود ستنې ته وایي دا د منځ شی دی څوکه محور وایي چې هر شی ټول شی ته چورلی څوکه د دعوه وایي کله چې تا دا ود صورت او په جنده نو صورت تا آسان دی دا ټول مزامین که دلایل دین په دغه مقصد بانی که تخوی په غو صورت کې هم په دغه مقصد بانی که تسلی را دین په دغه مقصد کې بشارات را دین په دغه مقصد بانی وي دغه مقصد په جنده ډیر لازمی دی دا څلور ما خبر ده او پنځه ما خبر با صورتون کې به یو بعد کې باندې تقسیم د صورت دا صورت په څو حصو کې تقسیم لکه دې سورت فاتحه کې تقسیم شته وړوکې صورت دی خو دې کې تقسیم شته ورپسې سورت بقره دا لوی صورت دی کوم تقسیم دی ورپسې آل عمران دی کوم تقسیم د صورت شته آل عمران په سورت نسا ده نو سورت نسا کې تقسیم شته درې حصې دی بیا سورت نسا پسې مایده ده مایده هم لس حصې دی بیا انعام دی هغه دوه حصې دی بیا انعام پسې عرب دی هغې کې حصې نشته بیا ورپسې سورت انفال دی کوم حصې نشته بیا سورت توبه کې حصې تقسیم شته بیا سورت یونس کې هغې کې تقسیم شته نو په سورت هود کې بیا تقسیم نشته نو په دې طریقه بعضو کې به تقسیم وي بعضې کې باندې پنځمه خبره یعنی دا سورت تقسیم نه منقسم دی څلور حصو ته دا په اعتبار د مضامینو وي پوه شوې نو لومبنۍ خبره مونږ ذکر کوو صورت مکی دی او که مدنی دی هغې مونږ وجه ویله دویمه خبر مونږ ذکر کوو ربط د صورت چې صورت مخکې سره مناسبت څه دی درېیمه خبر مونږ ذکر کوو امتیازات د صورت چې صورت کې کمې خبرې چې په نورو صورتونو کې نشته په دې صورت کې یوازې دي او څلورمه خبره مقصد د صورت چې د صورت کې مقصدي مسله کمه یوه ده او پنځمه خبره تقسیم د صورت پوه شوې د دې صورت ډیر نمونه دي ښه دغه پنځه خبرې پې واضح کړو خو دا اوله نوم دی وامه د دې صورت ډیر نمونه دي او مونږ په
خپل بندمان کې نیم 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 زما دې نیم زما باندې دې اذا قال العبد الحمد لله رب العالمين کله چې بنده په موس کې وای الحمد لله رب العالمين نو عرش نه الله اعلان کی چې حمدني عبدي زما بنده زما حمدونه ویلې دا ګور چې کوم سره په معنا پوهیږي که نه په سوچ سره موس کوي نو دا بالکل محسوس کی چې ما الله جواب راکړو بالکل 100% اگر تقین راشي ما الله جواب راکړو نو هغه موس وسوره خوان نه کی چې تعالی الله جواب درګی تا فتم لګی چې ما الله جواب راکړو ابا سور خوږی هغه موس چې تا ته الله خپل وای چې حمدني عبدي عبدي زما باندا الوی سور خوږ لفظ دی لکه مور زما بچه پلار وای زما بچه خو الله وای زما باندا دی خوږ لفظ نشته دا تا ته په هر رکعت کې الله وای تو الحمدلله رب العالمین الله حمدني عبدي ته به څنګه خپه شې چې ته په موس پوهېږې او موس کې سوچ او فکر کې
موسی ولا مقرر کړه. نو قاری موسی ته در شروع کړل سورۃ فاتحه او تخلاص کړه مسقط والا ہوتا. نو هغه کی صرف بغی نه دی دا چې خپل فلان دی هندستان کې په بنگلاديش کې په افغانستان کې نیو نور دانو کې چې کوم دغه په درس کې ناشتي. نو هغه بیا ټول ملګرو ته هغه لینک لګل دی ګوګل میټ. نو پای کې تقریبا سه اتیا کسان ای سرناسی شرکت دی د خالی او د اتوار فرد باندې د هفتی او د اتوار فرد باندې درسی. نو هغه خو نه علوم کړو اوس هغه په کالج کې په یونیورسټی کې اسلامیات وایي. تا ته وګوره زمونږ ټول ملګري چې سوره دي نو د قرآن نه خلک محرومه کړی دی په موز باندې نه پوهېږي موز خوندې نشته بس ځان ته خلاصې دی اوس ډګر وایي زر تا ته به انشاءالله چې قرآن وایي تا ته پته دی چې قرآن کې سوره فائدې دي. نو نبی ارسلام وای چې الله وی ما تقسیم کړی دا صورت نو دی ته ویل کېږي سورت الصلات په دې وجه باندې دوه در دې صورت سورت الحمد ویل کېږي ځکه په دې کې ابتدا کې حمدونه د الله دي د الله صفتونه دي الله رب رحمان رحیم مالک د دې وجه دې ته ویل سورت الحمد حمد وی حمدون ته صفتون د الله ته دارد یو نوم دی صورت ری اساس القرآن صورت و اساس القرآن اساس وی بنیاد تا بیسمنٹ تا تادو و تا پختو کوئی تادو یه دا صورت دا قرآن دا پارا پا منزل دا بنیاد دی چی صورت دی صورت بانزان خپو یا که اندورا پا قرآن بانزان خپو یکی بس اساس القرآن چی بنیاد سورا مضبوطی نو آبادے پی جوڑو بیا سورا غٹ جوڑے اچی بنیاد دی کچا کی خودا نو چی پی دویم چاک پیوا چین دیو اللہ بیوش لیگی
دا لفظ دا معنی ترا واسي نمو دا هر پیغمبر چې ناخلم دا الله په کتاب باندې اجر نبی اسلام ته الله اعلان وکړي ناخلم اجر یا دور اخ کارو نبی اسلام ول ناغستا او بکر صدیق ول ناغستا عمر فاروق ول ناغستا بل صحابي ول ناغستا دا خو دور خشو په قران باندې اجر اخ دور خشو یو صحابي چې راغست او خا ابي امام ابو نفر رحمه الله عليه وي كل طاعت يختص بالمسلم فالاتجار عليها حرام هر کار چې د الله دی طاعت وي دل او الله په حکم کړی دا او کوي نیکی وي او الله په اجر ورکوي په هغې باندې اغستل ورکول مقرر کول دا حرام دي فالاتجار عليها حرام نما ابو حنیفه هم نه پوهېده امام شافعي وایي وای که چا واغسته اجر نه کیږي اغستل جایز دی ولا دا د امام شافعي دا نه چې اغستل ښه کار دی او که سړی پرې واغسته نو واغسته خو اجر نه کیږي نو دا لیونی ونی اجر د قرآن څه شی دی جنت د قرآن اجر جنت دی یو سړی په 10 روپۍ جنت ورکړي دا به روغي دا به لیونی نه دغه مثال د مزدور دی لکه مزدور تا تر مزدور وکړه انو تا نه 500 روپۍ واغستې دغه دغه اجر اوس که هغه مزدور هسې کړی تا به د ځانه بیا ډېرې ورکړی دی د کرنګې که چېرته یو سړی قرآن وي پیسې به نه غستې الله به ډېرې ورکړي جنت به هم ورکړي پیسې به هم ورکړي هر څه به هم ورکړي او چې یو سړی اړه ټینګ نه کړه پیسې واغستې امام شافعي وایي چې دا پیسې ور جایز دي ګناهګار نه شو خو جنت خو دغه لکه اجر ونه شو دا دغه د ګورې قیاس څخه د امام ابوحنیفه رحمة الله علیه څخه دلایل دي نصوص د قرآن کریم امام صاحب وایي نه د ګناهګار هم شو اجر خو ونه شو ونه شو او گناهګار هم شو ځکه الله پیسې به نه لري د الله په کتاب باندې او نبی اسلام وایي چا چې د الله په کتاب باندې پیسې واغستې نو د قیامت پر ورځ په داسې حالت کې راشي چې وجهه لحم عظم ليس عليه لحم مخ به تش هډوکی وي په باندې غوښه نه وي ذله او خوار به وي نو بهرحاله د هغې حدیث معنا دی کوي یګن ان احکما یقینا ډیر لایق دی هغه چې تاسو په اجر واغسته چې د الله کتاب موږ ونه کتاب الله په ما د حکم د الله دی یعنی الدب کتاب الله مطلب دار یقین ډیر لایق دی هغه چې ان احکما خستم علی اجرا یقین ډیر لایق دی هغه چې تاسو واغسته په اجر هغه چې کتاب له حکم د الله دا الله حکم دار دی چې کافر نه غنیمت حاصل کړي غنیمت حاصل شي او مبسوط سرخسی رحمۃ اللہ زمن امام دے امام سرخسی سرخس کرے دا غدا لکه پیش
کینو خنه ده زخ ډیر علما په دې باندې وای چې خنه ده خ په دې نه ده یو سړی چې قران ویل بزان دي چوپ کوي کنه په بو دي چوپ کوي ساخ دې ځان لیکي بل ماشو لیکي او بل په بو کې دی ګول کوي ته چې اوس کا او تاوی سي چي تاوی سلا چي جائز او ته ناجائز نه وای ما خو خنه ده ماشوم نه چې علاقه د کال نه ماشوم دې غلط او که خیر ده او په دغه بند کې په کله کې بیا باندې بیا به پکا په چاندای کې یا په سرما کې باندې نو ټیک دی ماشوم ا جګم سره په قران ویلې په ځان دي چوپ کوي کنه دا جز ته نو هم ده لکه بهتر نه بهتر ده دی چې دم دوګ ماته څوک ته تاوی درو تاوی څو یو یا تو لیکم ده نو په ځان باندې پورا سور فاتحه ول نو وځاله تل او دوزل سور فاتحه نه لیکم په تاویز کې انا به دور غټ تاویز جوړ شي زه بله یو آیات ولیکم یا بله یو حدیث ولیکم نو هغه یو حدیث خه چې سټ دوړ کړه کنه چې سور فاتحه په ځان باندې وځاله وای د دې سور برکات دي نو دې ته وایي سورته سورته رقیه د دم سورته دارنګه د دې یو نه سورته کنز کنز خزانی ته وایي دې کې د علوم خزانی دي ودا ته وایم تاته پته بیا ولګې دې سوره خزانه دي یو نوم د دې سورته سبع مثانی سبع مثانی ورته ځکه وایي چې دې و آیاتونه دي هغه بیا بیا په قرآن کې د هغې مضمون را دي یا په مسک کې موږ هغه آیاتونه پارې ورکات کې بیا بیا وایو سبع مثانی د دې یو نوم دی سورۃ الوافیہ پورا دا په مسکی پورا وې پر رکعت کې پورا کنیمګړې دی وې نوم دی مزنه کیږي
ټول قران ذکر چې دي کې ټول اسمان د ټول قران کتاب دغه علوم په دی کرا جمع دي ټول څه شو او ته په خبرې چې کوم مونږ ویلو په دې باندې لګو چې صورت ابتدا کې مونږ پنځه خبردار صورت کې کوو صورت مکی دی او که مدنی دی ربط یې څه دی دوه او امتیازات څه دي دي او مقصد څه دی او تقسیم څه دی پوه شئ نو لومبنی خبره صورت مکی دی ښه نزولاً پنځم نمبر صورت مدثر پسې اور ترتیباً لومبنی دی صورت مکی دے دیکھ بس اس طرح خیال ہے تش ایمان بل سب کے نشتے صورت مکی دے نزولاً پنجم نمبر دے صورت مدثر پسی نازل شو دے اور ترتیباً ڈومانے دے او دویما خبر منگ بس کہوں رب دی مخ بل صورت شتے نا اندر دو خرابت جوڑی دے نشی رب بالو چی دے د دویم یا دریم یا څلورم دی د ړومبی دی د دې به مونږ ذکر کوو وجه د تقدیم کی نه وی پهلوانه د دې به مونږ وجه تقدیم ذکر کوو چې دا ړومبی ولې راوړی دی ړومبی خدا نه نازل شوی او نه دا ټول وړوکی صورت دی واړه په تو مشته لکه سورة العصر دی نه وړوکی دی ان اتینا کلکوثر دی نه وړوکی دی دا وروستي ټول لس وړ سورتونه دا دینه واړ دي نو د وړوکوالي واجبان هم نه ده دا پنځم ځای ولې راوړومبی دی یعنې په قرآن کښې راړومبی سورت په لوح محفوظ کښې وم او دلته مونږ ته په ترتیب کښې دا په وړومبی لګولی دی د دې وجه مونږ لس وجې ذکر کوو ښه کله چې مونږ دوره کوو دوره تفسیر قرآن په روژه کښې انشاءالله څه کال دی خدای کي چې کرونا مصیبت دی نو کوو به هغه لس وړ وجې به بیا وایم اوس صرف زه یو دوه وجې به وایم صرف دوه یو وجه به دا ذکر کوم چې د دې صورت دا توره ړومبی ولې دی ځکه دا خلاصه ده او قرآن کریم دی تفصیل دی نو قاعده دا ده چې خلاصه اول وي او تفصیل وروسته وي لکه مثال یې داسې دی تا ته پلار وایي چې ته پینډای ته ورشه او په پینډای کې پلانکي ځای کې زما دوست دی او هغه ته به دا خبره وکړي او بیا به هغه نه سوال جواب راوالي هغه نه به جواب راواخلی ما ته ووایه ته وایه ښه جي ته به روان شې ګلبهار نه پیاده به لاړ شي اډې ته یا په رکشه کښې به کښېني لاړ به شي اډې ته اډه کښې به انتظار وکړي ګاډۍ به را شي ګاډي کښې به کښېني ګاډي کښې به کښېني پینډای ته به پینډای کښې به بیا رکشه ټانګه کښېني هغه ځای ته به ورشي
چی مخلوق عاجز دی بس پا پیدایش که اللہ تا که اگر سرلوی مخلوق دی کم که غسل ازم و تا توایا که داتا گنج باش و در طول مخلوق دی نگه داتا گنج باش که دیشی نگه غسل ازم که دیشی مخلوق دی عاجز دی روبه مضمون روبه ایسی داده دوی مایسا چی کم دی صورت انام تر که پور دا پای که زیاد تر مضمون دا دی ره چی مربی لی کلشن هو اللہ دا هر یوشی تربیت اللہ کرده طول مخلوقات اللہ تا مختاج دی پا تربیت کے که اللہ تربیت نکو ننا پیغمبر پل تربیت کو نشا انا پرختی پل تربیت کو نشا اونا ولی کو نشا ندک اوچتی دیشا دا هر یوشی تربیت اللہ کرده هر یوشی اللہ تا مختاج دی پس کے پا تربیت کی تربیت وی رکی گی نشو نما تا داریوشی نشو نما اللہ کئی او کڑی دا انہی والی سا کوئی آریوشی ما پیدا کرده دوی مای سا کوئی نشو نما ما کرده دوی کڑی ما ده بیادره مای سا چکم دا صورت کام نتخواب برده ایک زیاد تر مضمون دیده چه مبارک فی کلشن والا پا آریوشی کی برکت اللہ چوده کاسمان کسی برکت ده بی آسمان که که پنور کسی برکات دی که سپنگمائی کسی برکات دی بی آسمان که پرستو کسی برکات دی که پزمکا کسی برکات دی اونی دی ڈکی دی غرونا دی سیندونا دی انسانان دی بی آنسان که پیغمبران دی ٹون که برکات چاہ چونے ہیں یعنی اللہ تا پا برکات کے مختاج دی کپونا کی برکات دی میوی کئی کپا پسل کی برکات دی دانی کئی کپا حیواناتو کی برکات دے پائی کئی سورلی کئی باروری دا ٹول برکات چاہ چولی دی یعنی آریو شیپ برکات کے چاہ تا مختاج دے اللہ تا دریشو سالورم ایسا چکم سور سبانا تراخیر پوری دا پائی کے دو مضمون دی یو مضمون دے اس بات دا قیامت دا ثابت ہے چی قیامت برازی او دوی مضمون دے پکی نفی شفاعت قہری دا مضمون بیانی چی دا اللہ نسو پزور نشی خلاص ہو دا دی ربط سرے دا دی رستائی سی دا مخکنو درے ہو سرہ قیامت بخام و خارازی سمطلب کدرون بائی سی دا دوی میں دا درے میں دا مضامی دو ما اللہ دی خالق و مانا مخلوق طول عجز و مانا اللہ تا اللہ دی رب و مانا مخلوق طول مربوب و مانا اللہ تا مختاج اللہ دی مبارک و مانا مخلوق طول مبارک و مانا چاہ برکت پکی اللہ چولے ہر چاہ کے نو کدا دری وڑ دی منلی دی نو قیامت روان دی قیامت کے بدل اللہ جنت تبوزی اکا بای دری وڑ کے یو نم انکارو کو یا دا خالقیت دا اللہ نا یا دا ربوبیت دا اللہ نا یا دا برکت دا اللہ نا نو یا ساتا قیامت کے بجانن تا غرغم اللہ وی نو کدا جی ماں بس اخلاص کی سوک دی خلاص علم نشکرین نو دادی وجه ندی صورت که دا سلور وردی لکن لیللہ دا سگره الحمدللہ پسی دا لیللہ دکنه اللہ نو دا اللہ وصف مشهور چی کم دے مشهورا اگر شد خالقیت دا اللہ دا نور صفات رسو چی کم دی دا رسو دی اللہ وال پیدا که مخلوق بیا پک دا نور صفات را لکنه که پیدا کرده نو ربوبیت بیرچا کو مالک بسنگو اللہ خو اللہ رسے پیدا کرکنا نو دا اللہ وصف مشہور یا صفت مشہور چکم ہے کم شدے خالقیت نو رنبائی اسی مضمون تا اشارہ کئی پا اللہ کی للہ کی اللہ دا دویم اسی مضمون سو ایتا اشارہ کئی پا رب العالمین کے دا دویم اسی مضمون سو مبارک بھی کرشو آیت اشار کے الرحمن الرحیم برکت اللہ چولے کپا انسانانو کے دے کپا حیوانانو کے دے طول کی برکت اللہ چولے تسلوری اسے مضمون سو اس بات دے قیامت انہ پھر مالک امید دین کو اتشار دا مالک امید دین کے اس بات دے قیامت ام دے مالک امید دین کے نفی شفاعت قہریم دا چانا سلطان نشک لاس ہو دے پوشے پہ دا دویم دا دیر مزیدار دی دا دیر مزیدار خو منگا دا دنبانے وو دا دوی مختر من
په دورو کې وایم خدا ځم چې ګران دته نشي د کسان بعد کې نوي ماشومان وي خو بهر دا په ریکارډ کې ریکارډ کیږي ادا نیٹ کی موجود بھی کبھی آپ چاہ نہیں نیٹ نیٹ خرچ آتا ہے نیٹ کی گور ہی کہنا سورت ممتاز دے پدی معنی چی مختصر دے او کامل دے پا مقاصد پا بیان دے مقاصد بانے بل سورت دا شاید نیشتے چی دا تی مختصر دے می اصلور را مقاصد دے پا بیان چی توحید رسالت او صداقت دو قرآن کریم و ایمان بالاخرہ بل سورت دا شاید نیشتے چی دور مختصر دے می ادا ټول مضامین دی پکی یو امتیاز دویم امتیاز ټول ممتاز په بیان د تعلیم المسالہ په دې صورت کې چې کم چل خیر سوال خو د سوال د کول طریقہ دا بل صورت کې شان نشته بل صورت ممتاز په دې باندې چ اللہ وی دا سرت ما تقسیم کرے دے پخپل مینس کے اور اخپل باندیان پر مینس کے بل سورت گرشان دا شہنیش تھا بل امتیا سورت ممتاز دے پدی چی پا موس کی پا ہر رکات کے دعوے لکھی کو دے نوی موس رکھی گی بل دا ممتاز دے پدی چی داروں بیرا اوڑے دے داروں بے والے میں دے امتیاز دے بل دا تر ممتاز دے چی پی ابتدا کی دی کی دا اللہ پیزا سی پتو ذکر شوی دی اللہ رب رحمان رحیم مالک بل سورت کے دا شان نشتے بل ممتاز دے سورت ممتاز دے پتے بانچے دا اساس القرآن دے بل سورت اساس القرآن بل سورت بل امتیاز تر ممتاز دے پتے بانچے دا سورت کنز دے کنز دا خزانو سورتا سوشو سلورم خبر من ذکر کو دو صورت مقصد العبادت للہ وحدہ العبادت للہ وحدہ چی عبادت خاص اللہ لدے یہ واضح دا عبادت ہر یو جز دا عبادت ہر یو قسم ہر یو قسم کا غم د خلی عبادت دی کد ری عبادت دی کد مال عبادت دی صرف اللہ دی د عبادت ہر یو جز کا غیر خدای توب دا کا غمین د خدای توب دا کا تمر خدای توب دا غب اللہ دی العبادت للہ وحدہ او دی تشارہ کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین دا صورت مقصد دی تقسیم دو صورت صورت دری اسی دے اول ایسا مالک یوم الدین پورے دا دری آیتونا دویم ایسا ایاک نعبد و ایاک نستعین دریم ایسا دین صراط المستقیم تر آخر پورے رمبا ایسا کہ حقوق دا اللہ دی یعنی
الہ حق تران لکھنا یعنی زیاد تفصیلہ و انشاءاللہ دو درد کے بے ختموں خواہ دواؤں کا چالنگ قرآن مہم پوری کی او کم ملگری چراج دے پہ خدای پوری کی دا عمل توپک اوپر کی او اللہ دا ترکاوٹن نا جوڑی چی دا درد منگ تر پورا کی او منگ دا اللہ دا تمام صحیح ساتھی اگر سڑے بیمار چی بے ایس ہم نشی کولیں تا دیم اللہ بیماروں نا مصیبتوں نا دیکھتے ننٹون نا بچ کی دکت لور آپ لوگ کی تکلیفوں نا ڈیر دیں اللہ توفیق در ہی اللہ پہ پویا کا اللہ بد عمل توفیق در کا اللہ مو دا سے کچ تا سے دل ز کوئی التے خے دا طریقہ دا قران دا کول دل ز دا کا التے خے اللہ نے توفیق رکھی.